ایمان دے مومن بدا پسان بانے دا منافقت نا یری گی عمر رضی اللہ عنہ یعنیو رسول اللہ وی ان اخوف ما خاف علی امتی کل منافق علیم اللسان جاہل القلب مناوی دا روایت را وڑے دے زدی امت کے دا ہر منافق نا یری گما چھتا جبے بے چالا کئی و ایمان ببکی نئی حمزلہ رضی اللہ عنہ غرمہ کی بار ترہ ہوتے دے ابو بکر ہوتا وی ولی یا حمزلہ وی نافقہ حمزلہ حمزلہ شوئے دے منافق شوئے دے وی ولی وی در رسول اللہ فاتا یو شانی وی جو بار ترہ اوزو بے منگا بل شانی و او دغیت منافقت وی نو اغویل بے خوزم منافقی ما رال رسول اللہ علیہ السلام لرال یا رسول اللہ من منافقان شویو مومن خوب اخبر ایمان باندی ریگی کنا ستا خواتا چیو یو شانیو او چه باریو بیا بل شانیو رسول اللہ تاوی کتا سر طول پا یو حالوی ملائکو بس استڑی مشی کولی بی لسا پا حد کم الملائکا عمر رضی اللہ عنہ حزیفا تاویلیو یا حزیفا ستا دی پا اللہ قسمی چه زخوتا محمد رسول اللہ منافقانو کنیم یاد کرے اگر اللہ ابن ابی ملیکہ وی دیر صحابہ میں نیولی دلیو بخاری کے روایت دے کلهم یخاف النفاق على نفسی ہر یو پزانی ریدہ چھ منافق نشما حسن بصری قول بخاری را وڑے دے ما خافه الا مؤمن ولا آمنه الا منافق دا منافقت نچی ریگی اگا مؤمنی او چھتی نی ریگی منافقی ابراہیم تیمی وی ما عرست قولی على عملی الا خشیتو ان اکون مکذبا زا چھرے ہوئے اناو عمل تا گورم زا یریگم چھ دروغ جن نیم خواب معلا ابن زیاد اغوی مادا حسن بسرین اوری دلی دی مسجد نبوی کی قسمی کو او دائی ویلیو چھ زما دی پا اللہ قسمی ما مزا مومن قطو ولا بقی الا وهو من النفاق مشبخنا دس مومن نو مگر غبد سو دا منافقت نی ریدو ولا مزا منافق قطو ولا بقی الا وهو من النفاق آمن او منافقان با دا منافقت نسلی ریدن او بے ایوالی من لم یخف النفاق پا هو منافقن سوک چھ دا منافقت نی ریگی نو دے منافق دے امام ابن قیم وی لقد ملئت قلوب القوم ایمانا و یقینا و خوفهم من النفاق دا صحابہ زرون وی دا ایمان و یقین ندکو او دا منافقت نبدی ریدل امام بخاری باب ذکر کرده خوف المومن ای یحبت عملوه مومن بدا دین ایریگی چی عمل برباد نشی اللہ وی ومن الناس کلمات قرآن دا راشی دا کلمہ دا من تبعیزی دا بعضی خالق دسی وی او دیکھ عموم دا حکم مرادی نمی ذکر نکا چھے پلانے او پلانے او پلانے مبلغ تا دب دے چھے مبلغا چھا نمون بنا یادے خان بعضی خالق تقریر کی دی سڑی دا خسے و خاون نم دوڑا یادے ندے قمق دی دے نپوی پاگلی رسول اللہ علیہ السلام بویلے ما بالو اقوامین چا خلق دیر سے خبری کئی ما بالو اقوامین نمی نیالو خوط معلومو ناس عربی کی دو طریقی سپران کی مستعمل لے کل پا مقام دا زلت کی لکدی آیات کی او کل پا مقام دا عزت کی فمن الناس من یقول ربنا آتنا فی الدنیا او کلی اللہ پا مقام دا مدحکی وی ومن الناس من یشری نفسو ابتغاء مرضات اللہ دو سو یو سو لغزے دا لفظ قرآن کی دا ناس مستعمل دے او لفظ دا ناس دا جمع دا انسان دا او دا انسانتون دا انسان مفرد دے الناس جمع دا امام کسائی وی دا خپل اسم تام دے وی جمع مفرد بکی نشتا
بیا ناس باره کې بعضې علما وي وایي دا د نوس نه مشتق دی نوس حرکت ته وایي لکه بخاري کې حدیث د ام زرعه کې راغلی دی اناس من حلیین عزودی د لاسو کې راله دونه بنګړي اچلي دي چې حرکت یې ورله ورکړی دی اناس من حلیین عزودی او بعضې علما وایي وایي ان ناس د نسیان نه دی انسان ته انسان وایي ځکه خبره تیریږي مفید کې مو ویلي دي که نه اول ناس او بعضې علما وایي انسان د آنس نه دی آنس لیدلو ته وایي آنس من جانب تور نارا لیدل کوي که نه او قرطبي وایي بعضې علما وایي چې دا انسان د انس نه دی انس مینې او محبت ته وایي دا به دغه کوي دا یو بل سره مینه او محبت کوي امام ابن عادل امام شوکانی دا قوال ذکر کړی دی من یقول لفظ د قول قرآن کې ول سو درش زی راغلی دی ټوله ماده معانی القول فی القرآن قرآن کې د قول معنی قال یقول په معنا د خبرو سم راځي دا عامه معنا ده دې قول ته کلام هم دام ویل شوی دی کلام د الله ته هم قول ویل شوی دی سورة نحل 150 کې وحی ته هم قول ویل شوی دی کویرت 19 کې د ژبې وینا ته هم قول ویل شوی دی لکه دې آیات کې دویمه معنا قول په معنا د عقیدې سره سورة بقره 155 کې قالوا انا لله وانا الیه راجعون تقالو څه معنا ده عقیده ساتي بعضې خلک چې مړی وشي استرجاع کلمه به وایي که نه نو دی وایي قالوا انا لله وانا الیه قالو ته اوس کټ که انا لله وانا الیه راجعون کله چې د دې صله کې علا راشي نو په معنا د ابتراء دروغ سره راځي تقول چې ورته وایي سورة بقرة اتیم آیات کې دي ام تقولون علی الله ما لا تعلمون او قرآن کې بل ځای کې دي غالبا سورة حاقه ده ولو تقول علینا بعض الاقاویل تقول په معنا څه دی دروغ سره راځي قال یقیل قیلولة د غرمې خوب ته هم وایي او هم قائلون سورة عراب څلور کې دي طالبان کله وایي وایي دې څه معنا ده چې من قال الله فهو کافر نو بیا دلته جواب کې وایي چې لکه دا د قیلولې نه دی چې څوک وایي چې الله غرمه کې ویده کیږي وایي سړی کافر کیږي قال کله په معنا د اشاره سم راځي اشارې سه حدیث کې راځي فقال بيده هكذا اي اشاره قال بيده څه معنا په دې لاس اشاره وکړه او چې کله دا اقلت شي نو اقلت په معنا د څه شي سره راځي دا اوچتولو سره حتی اذا اقلت صحابا ثقالا اقلت هلته په معنا څه شي دی اوچتولو سره او چې کله دا اقال شي نو اقال په معنا د پښیمانتۍ سره راځي من اقال نادما اقال الله عنه اثرته خپیمانه سړی چې دلته د یقول معنا ده تش پخلی وای هغه قول مراد دی چې هغه څه دی زړه کې نه یو پخلی څه وایي آمنا بالله وبالیوم الاخر ایمان هم راوړی په الله او په آخرت باندې آیات کې دوه مومن به ذکر شوي دي یو مومن به څه ده الله او دویمه مومن به څه ده آخرت مومن به خوډی لري دي سورې نساء کې کتابونه دي سورې نور کې پیغمبران دي سورې منافقون کې رسولم دي دا به ودی ذکر کړو جواب به وکړي یو د ایمان بدايه ده او دویم د ایمان څه ده نهایه ده ایمان شروع کیږي د څه نه ایمان بالله نه او ختمیږي په څه ایمان بالآخرت باندې
نو دې مقام کې آمنا بالله بدايه د ایمان شو و بالیوم الاخر د نهایت د ایمان شو بس برو لر دوړه طرفونه ول ذکر کړو وما هم بمؤمنين ندی دای مؤمنان ابن جریر معنی کوي وما هم بمصدقین فيما يزعمون ندی دای تصدیق کوم کی دا غڅ چې دای ګمان کوي جمل بیان کوي دای خو وای مونږ ایمان راوړې دي الله واخرت باندې خدای د دې خبرې وړه کې تصدیق نه کوي او چې په خوري وای وړه کې تصدیق نه نو هغه ته څه نوم وای منافق وته وای کړه نو دای منافقان دي کشاب کې زما شری وای وما هم بمؤمنین مثل ایمان النبی و اصحابه ندی دای ایمان راوړون کې په شان د ایمان د محمد رسول الله او دغه د مرګرو د الله د نبی او صحابه په ایمان نه راوړي چې سچ ایمان دی امام بیقعی نظم درر کې وای عجیب نکته ویلې ده ویول کی اللہ مفرد ویلی مَن یقولو مفرد دے کنا دے او آخر کی صیغہ جمع راوڑا وما هم بمؤمنین وی دی کی اشارہ دا عموم دا کپر دا دیتا یعنی یو ایم بیمان دے و طول ایم بیمان دی خان یو ایم منافق دے و طول ایم منافقان دی امام بیقعی بیقعی نظم الدرر کی وی دے مقام کی وی حدیث کی خورا غلی دی کنا چه چا لا الہ الا اللہ یعنی نو دست شیشو عصم منی دماؤهم و اموالهم نو دی خلا الہ الا اللہ ویدی نو سنگو تا اللہ ویدی و ما هم بی مومنی جواب دادے دا عصم منی دماؤهم و اموالهم دا پا دنیای امورو کی دے او و ما هم بی مومنین دا پس شکی دے اخروی امورو کی دے پا واحد الآیا آیا پیدی چلی اولا فائدہ دا منافقانو دو قبیح صفتونا یو دادے پا جببانی ایمان دعوی دویم عدم تصدیق پسڑکی او دا تعریف دیر منافق اعتقادی نو دی آیات کی منافق اعتقادی ذکر کا دویم فائدہ ان القول باللسان لا ينفع الانسان تش د جب خبر انسان ته پیدا نور کوي سوچ سره کی خبر نه کله کا شوی دریم فائدہ منافق مومن نه دی اگر کده دعوت ایمان ایمان کوي کوي دی کنه سلورم فائدہ ایمان کی مطابقت د جب او د زړه شرط دی پنځمه فائدہ آیات کې رد دی په کرامینو باندې چا باندې کرامین محمد ابن کرام سجستانی خراسانی داغه د عقیده وا چې شرعي ایمان صرف د جبې اقرار دی اگر که زړه کې تصدیق او تکذیب نه وي بس په جبې دی ویل مؤمن یې مخ هم د ایمان دی وای آیات کې دلیل لري دی خو په خلی ویلی و چې دی هو ما هم به مؤمنین ور ایمان دغه نه دی ومن الناس بعض خلقنا من هغه څوک دی یقول چې په خلی وای تش آمنا بالله ایمان راوړې فالا وبالیوم الاخر فورز رستنه ایمانی وما هم بمؤمنین او نه دی دی زړونو کې ایماندار یا نه دی دی ایماندار په شان د صحابه يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون آيات كي دو مرز أولا نور ذكر كي يو دا يخادعون الله دو كماران دي دو يمداد وما يشعرون بشعور دي دو مرز مخ كي او دي كي تو مرز شو دو نو تو او دو چوکی گی سلو و ریو خادعون اللہ خدا مادہ قرآن کریم کی پینز سے ذکر شویدہ مقصد دا دیا آیات دا دے
چې دې منافقانو د الله او د رسول او مؤمنانو صدوقه کوي. دویم دا منافقان په خپل شعور هم نه پوهیږي. خداع څه ته وایي؟ لغت کې معنی ده اخفا، پټول. هغه پټ کور چې خلک پکې شیک دي هغې ته عرب مخدع وایي. امام ماوردی وایي خداع څه ته وایي؟ پټې دوکې ته. منافق ته منافق وایي ځکه دا خپل کفر پټ ساتي. ښه، بعضې علما د علمي لغت وایي خداع وایي فساد ته وایي. ښه، لکه امام ثعلبي دا ذکر کړی دی، منافق ته منافق وایي ځکه دا مفسدي. که شریعت کې خداع څه ته وایي؟ ان تعمل بما امرك الله به وتطلب به غيره. دا معنی قرطبي کړی ده چې عمل وکړي په هغه حکم چې الله درته ویلي دي او غرض دې بل شی. الله ویلي مونځ وکړه، ته ودرېدې جومات کې، اول سب کې دې زه ودیو، یو څو ټوخي دې مو وکړه چې خلک مې ویني، اعلان دې مو وکړه چې خلکو ته پته ولګي چې فلاني خان صاحب راغلی دی. استاد غرض څه دی؟ خلکو ته ځان ښودل، که الله رضا کول خلکو ته ځان ښودل. ان تعمل بما امرك الله به وتطلب به غيره. قاسمي وایي خداع څه ته وایي؟ اظهار الخير و استبطان الشر. خیر ښکاره کول او شر پټول، دغې ته څه نوم وایي؟ خداع ورته وایي. دلته یو اعتراض دی چې خدا خو پټوالي ته وایي، نو په الله خو څه شی پټ کېدی نه شي، نو دی څنګه الله ته خدا وویلی؟ ان الله لا یخفا علیه شیء فی الارض ولا فی السماء، سورة ال عمران کې دی. نو خدا خو پټوالي ته وایي، نو الله باندې خو څه پټ نه دی. امام ابن جوزی یو څو طریقې سره د دې اعتراض جواب کړی، خو داسې یو بل اعتراض هم وکړي نو بیا به بالکل ښکاره شي چې دوی د الله سره دوکه کوي. نو د الله سره دوی دوکه نه شي کولی، څنګه الله سره به دوکه وکړي؟ امام ابن جوزی زاد المسیر کې پنځه جواب کړي دي. ابن عباس رضی الله عنهما وایي یخادعون الله، معنی څه ده؟ یخادعون المؤمنین فکأنهم خادعوا الله، د مؤمنانو سره دوکه کوي، ګویا کې دوی د الله سره دوکه وکړه. مؤمن خو د الله دوست دی، او د الله د دوست سره چې څوک دوکه کوي دا ځکه الله سره چې کوي. دویم جواب یخادعون الله، یخادعون نبی الله، د الله د نبی سره دوکه کوي. دریم خادع فسادګر ته وایي، یخادعون الله فساد کوي د الله دین کې. سلورم کانو یفعلون فی دین الله ما لو فعلوه بینهم کان خداعا، په دې دین کې داسې کارونه کوي که خپل مینځ کې یو بل سکړی وي نو یو بل ته دوکه مار ویلی، کارونه کوي په شان د کارونو د دوکې. پنځمه معنا دوکې دا ده چې کفر پټوي او ایمان ښکاره کوي، دا دوکه ده کنه؟ مختلف تعبیرات علما کوي. ابن کثیر وایي یخادعون الله بإظهارهم ما أظهره من الإيمان مع إصرارهم الكفر. ایمان ښکاره کوي، کفر پټوي. قرطبي وایي معنی دا ده یخادعون الله یخادعونه عند أنفسهم وعلى ظنهم، په خپل خیال او ګمان داسې خیال ساتي لکه دی چې الله دوکه کا. امام بغوي وایي یخادعون الله یفسدون ما اظهروا من الایمان، فساد کوي په ښکاره کولو د هغې چې دوی کوم ایمان پټ کړی دی. حسن بصری د هغه نه قول امام سمعانی نقل کړی دی، یعاملون معاملة المخادعين، داسې کارونه کوي لکه دوکه باز سړی چې کار کوي. ښه، یخادعون الله دوکه کوي د الله سره. مخدعا خو باب مفعله ده کنه؟ مفعله کې څه شی راځي؟ تشارک راځي.
او تشارب صدور د پیل من الجانبين پکې کنه سلیبری کې ملې دي یو معنا د سر راضی هي دای ته الله صدوقه کوي او الله د دې صدوقه کوي دای ته څه کوي د الله صدوقه کوي او الله د څه صدوقه کوي د دې ام د قصدم قران کې الله ویلي سوره نساء کې وهو خادعه الله اوس څه کوي مخادعه کوي خود د دې مخادعه په خپل معنی او د الله صفت په خپل معنی د الله د شان مناسب او دیم قول داده چې دې مفعله کې دلته مخالبه نه ده مراد مبالغه مراد ده معنی دا ده ډیر زیاتې دوکې کوي ډیر زیاتې دوکې کوي د دې ډیر والی نه الله تعبیر په څه معنی وکاو په باب مفعله باندې وکاو او الله رب العالمین و صدوقه کوي هغه دا دی چې جزا خو من جنس العملی کنه اجرا د احکام د دنیا په کوي بغیر اجر زکاتونه ته دي منځونه کوي او ثواب ته نه میلاويږي یا رب العالمین و صدوقه کوي د الله د شان مناسب والذین آمنوا دوکه کوي دا خلق سچ ایمان راوړی دی الله سم دوکه کوي د دوی د ګمان مناسب د مؤمن سم دوکه کوي وما يخدعون الا انفسهم دوکه نشي نه کوي دی مګر د خپلو ځانونو سره کوي څه سوال راځي د ځان سره سړی څنګه دوکه وکړي دوی خو مؤمنانو سره دوکه کوله او الله وایي دوی چا سره دوکه کوي ځان سره ابن عادل وایي د دې معنی دا ده چې وبال خطاعهم راجع الیهم دا کومه دوکه چې کړې ده نو د دې دوکې غلط انجام دی تر راګرځي نو معنا وکړي دوکه نه کوي الا بانفسهم الا انفسهم مگر په ضرر د نفسونو د دوی باندې بسونه دوکه چې وکړه خو د دوی نه پستې ضرر دی کنه دویم جواب تفسیر خاصن ویلی دی هغه معنا کوي وما يخدعون الا انفسهم معنا کوي ان الله يجازيهم على ذلك ويعاقبهم عليه فلا يكونون في الحقيقه الا خادعين انفسهم دای دوک کوي الله ولده دوکي عذاب ور کوي نو دای د عذاب په څه سبب ورکړي ها د دای په دوکي کړه نو دای ځان سره دوکا وکړه ځکه عذاب یې د دای ځانونو لور کړی شي یا بل معنا وکړي وما يخدعون دوکنه کوي دی الا انفسهم مگر د خپل هم جنس ساجدا مؤمنان دي د خوند د انسانان دي ګوره دونه به خوند دي د خپل جنس سره دوکا کوي او نفس مفرد جمع دو سواتی اصل قران کې راغلي دي درې قسمه نفسونه قران ذکر کړی دي نفس اماره بسو سوره یوسف کې نفس لوامہ سورہ قیامت کے نفس مطمئنہ سورہ فجر کے وما یشعرون او دین پویگی وما یشعرون دین پویگی دا دی آیات کی یو بل مرض ولا اللہ ذکر کئی وما یشعرون دی جملہ کی یو ترکیب داره چې د ما شعرون مفعول دی ځکه پټ دی او معنا دا ده وما یشعرون ان عاقبۃ الخطاع ترجع الیهم په دې نه پوهیږي چې د دوکې اخر انجام غلط بدای تر راګرځي وما یشعرون ان عاقبۃ الخطاع ترجع الیهم په دین پویږي چې اخیر انجام د دوکي هغه دای ترا ګرځي دیم قول دا دی چې مفعول دې سه کې حذف شوی د ډیر عموم د پاره و ما یشعرون په هیڅ شي نه پویږي کدا ظالمان پوی تر دې په دوکي کولې خو نه پویږي به دې نه دی دریم قول دا دی چې و ما یشعرون دا جمله حالیه ده
واو وا حالیه ده مان دادا حال داده چې دې نه پويږي په جزا د عملونو ده دی یا سره پويږي نه وای کې شعور شته ده منافق کې شعور څه دی چې غم نه ښا وما يشعرون نپويږي شعور د شعر دا غسته شوه شعر علم ته وای کتابونو کې مری کړه ولایت شعری شعر عربی کې شعر علم ته وای دکی وما يشعرون بوقوف علم مسنشتا امام ابن سيرين وای لم يكن عندهم شيء اخوف من هذه الايه سلب بوي د دې آیات نډیر یریدل چې الله وای وما يشعرون نپويږي بشعور دي ګرا که شعور وین ولی به گناه کوله په واحد الايه د آیات په دې څه دي یو فائدہ التحذير من الخداع دوکي نسان وساته مړه دوکا مکاوا دوکا ډېر خوش شه دي سړی تباو برباد کوي وعاقبۃ الخداع تعود علی صاحبه څوک چې دوکا کوي نو اخر انجام یې غته راګرځي دویم بیان مکر المنافقین انهم احلو مکر وخدیعه د منافقانو مکرونه چې دا دوکماران شي نه دي یخادعون الله دریم المکر السیء لا یحیق الا باهله غلط مکر چې دی وک سزا به انده تعالی درځي ولا یحیق المکر السیء الا باهله وما یخدعون الا انفسهم سلورم العمل السیء سبب عمی البصیره فلا یشعر الانسان بالامور الظاهره انسان چې کله بد عمل شي به دي شعور ختمیږي وما یشعرون بینزم ذکر الاوصاف القبیحة المتولدة من نفاق المنافقین قبیح قباحتنا چې د دې د منافقت نه پیدا شوې دي هغه د آیاتونو ذکر کړی دي شپږم بیان اعداء الله و اعداء المنافقین د الله او د منافقانو د دشمنان آیات ذکر کړی یخادعون الله والذین آمنوا وهم عدم شعور المنافق وهو اعلى مراتب الذم منافق چې دا نه پويږي او دا نه پويدل د دسړه دی لوی مرس دی ښا وما يشعرون يخادعون الله دوکا کوي د الله صد دی په ګمانونو والذین دوکا کوي دا خلق سره امنو چې ایمان راوړي وما يخدعون دوکا نه کوي الا بانفسهم الا انفسهم مگر په ضرر د نفسونو دوی یا دوکا نه کوي مگر د خپل ځانونو سره کوي چې انجام به دوی ترا ګرځي وما يشعرون او دوی نه پويږي په جزا د عملونو دوی یا دوی نه پويږي چې دا دوکا صفت د منافقت ده یا نه پويږي چې الله به دوی تباہ او برباد کړي فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب الیم بما كانوا یکذبون آیات کې دوه مرض او نور ذکر کړي دوه شروع دي کړه اول آیات کې دوه ورپسې آیات کې دوه دې آیات کې دوه مرض یو دا زړې مرضی دي فی قلوبهم مرضون دویم بما کانو یکذبون دروغ جنم دی مړه منافق مرضیم دی او منافق سم دی دروغ جنم دی رب ته د مخ کې سم مخ کې ویل نه پويږي دلته وایي ځکه نه پويږي مرضین دي کنه مرضی سره په مرض څه پويږي لیوانی ته چې وایي چې ته لیوانی ته وایي ستا پلار هم لیوانی دی که نه پويږي کنه الوسی وایي مخ کی ویل ایمان نہ راوی چا سوال وک ما بالهم لا یؤمنون ولی ایمان نہ راوی اس چل دے جواب وش ایمان زکا نہ راوی پی قلوبهم مرض زړونو کې د منافقت کې سر بیماری پرتا دا کوي کې چې مانګه پروتي وګ به څه پاکی شي
د دې زړونو کې د منافقت منګک پروت دی ښا په قلوبه او په دې انغماس د پاره دی ښا دننه د زړه کې د منافقت سمې غوبي وي او چپې کې وي ښا مرض دی الله وې زړه کې زړه کې خود مؤمن مرض مې کنه وې د سپتالونو د مؤمنانو ملک تاسو نه وره خلق ته به څه تکلیف دی یار چې مرض مې د زړه تکلیف الله وای چړو کې به مراد زیره منافقی نه هډیر مؤمنان دي سي نه نه دا لفظ به شرح کو هم مرض دی ورا مرض د منافقت دی هر مرض نه دی لفظ د مرض یو سر دوله سه قران ذکر کړی دی لغت کې مرض ضعف او کمزوری ته وای مقابل صحت مرض به دو قسمه دی یو ظاهری بدنی مرض دی چې دا غي تعریف هرې لم ته سکه زعبن یا تر البدن یخرجه عن الاعتدال المناسب زعبن یا تر البدن دا د سکه کمزورواله دی چې بدن تر افیش کیږي یخرجه عن الاعتدال المناسب چې مناسب حال نه وباسي دا مرض نیکانو تملگی بدانو تملگی پیغمبرانو تملگی ایوب علیہ السلام اتلس کال بیمار ہو محمد رسول اللہ بیمار دے بخاری کے مرض دا رسول اللہ ذکر کرے دے دے مرض کڑی ری پیدی دی گنہونا پی اللہ ماب کئی درجے پی اجتی گی اللہ چے تو خوشی نو اللہ پی مرضون و مصیبتون راو دے دویم قسم مرض باطنی شرعی دے اغه دې ته وایي چې سړی ایمان خراب وي لکه منافقت او محبت د دنیا دې ځکه با یو څو خبرې ذکر کو یو دا دې چې کوم اسباب دي چې زړه ته د مرض د منافقت لګي اسباب او مرض القلوب